السلام علیکم ګرانو ملګرو لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې د غیرتی او ننګیالي خیبر پسیما مشر منظور جان واړه پښتنه یو ځای کړی دي او یو قومي عدالت یې لګولې د دې عدالت په پایله کې به سر وځي موږ ته معلومه نه ده یو خدای ته معلومه ده لیکن دی عدالت واړه نړۍ ته د پښتنو مظلومیت داسې ور وښودلو داسې ورښکارا کړو چې اوس واړه نړۍ د پښتنو سره په ژړا 1584 پښتانه دا په ګولیو په بمونو په دماکو کې په داسې جنگ کې دلته دوی ووژل چې هغه زموږ جنگ نه و زی امیر لیو وزیرستان ایدر خیل Emo de dei dei vai de la scuola dice verta oro balba che pote di essa pata no sta de mre de sam dei te dai de mre ka sam dai di padi adalat ke da pukhtano mazlumiyat khodal sara sara pukhtano ta da hum u khodai shwal che ya pukhtano dasta so pasimo band de wogure der bala shay zakhair hum shtun lari nan pade video ke bamung da pukhtun khwa pasima ke pat ghato ghato zakhairo zikr ko د پښتونخوا په سیمه کې پټ لوی ذخایر کوم دي راځي ملګرو چې یو نظر پی واچو په تیرو یولس میاشتو کې لکارک او کوهاټ څخه پنځات یا لکا درې سلوي غزرا پیرلا تیل برمت شوی دي پتیرو یولس میاشتو کې پنځش پته زرا ایم سی ایف گیس لکرک او لکوهاټ څخه برمت شوی دی د لکی مروت بیٹنی ویلی آئل فیلډ کې د زر نواخلا تر درې زرا بیرل پورې تیل پیدا کیږي وسرا همدی لکی مروت بیٹنی ویلی آئل فیلډ څخه تر 15 ملیون ماکب فیڈ گیس یعنی 5 ملیون کیوبک فیڈ گیس هم برمت کیے گی ملگرو د خالیج په حیوادونو کې چې کله د تیل لټون کیږي نو په لس کویانو کې یو کویه موندی شي چې هغه کې تیل روزي او په وزیرستان کې هر دریم کوی کې تیل روزي دا دومره زیات او بے اندازې تیل لري چې د پاکستان د سرویختو کالونو اړتیاوې پوره کولی شي په سوات کې 45 ملیون کرات زمرد شتون لري او مارکیټ کې د زمردو 260 کراتو قیمت له 3000 ډالرو نه واخله تر 6000 ډالرو پورې دی سږ کال یعنی 2023 کال کې له خیبر سره سلویخ ټنه فلورایډ صادر شوی دی برامد شوی دی سږ کال په مومندو کې 915 ټنه نیفرایټ راوتلی دی د بجوړ څخه هر کال 1550 ټنه کرومایډ برامد کیږي په ملکنډ کې 200 میلیون ټنه مربل شتون لري په سوابای بلاک کې 100 میلیون ټن مربل شتون لري په مومندو کې 1,11,000 ټنه ماربل صادریږي بونیر او مردان هم 2 ارب ټنه ماربل لري په چترال کې 1 ارب ټنه ماربل شتون لري له باجوړ څخه هر کال 15 ټنه ماربل برآمد کیږي ملګرو په چترال جنوبی وزیرستان او جنوبی پختونخوا کے پکال کے شپگ لکا سلویغ ذرا کلو چلغوزے پیدا کی گی پچین کے یو کلو چلغوزے قیمت 38,000 روپے دے دکوہاٹ لٹونل سخا یعنی دکوہاٹ ٹنل سخا ہر اورز دے ذرا نواخلا تر 15,000 پورے گاڑی تیری گی ہر یو گاڑی نا کیا نواخلا تر 1,250 روپو پورے ٹیکس اخستل کی گی هم د دې ټول ټیکس کنټرول د پوزي کمپنۍ ان ال سی سره دی په جنوبی پښتونخوا کې هر ورځ 15,000 ټنه سکاره یعنی کوئله صادریږي له در ادم خیلو څخه هر کال 3.5 لک ټنه سکاره یعنی کوئله رایستل کیږي د ګومل په غرونو کې د سکاره یوه غټه ذخیره شتون لري کورما کې 2 میلیون ټنه سکاره شتون لري ورسره آیرن گیس او خام ماربل هم شته دي په شمالي وزیرستان کې د سرو زرو غرونه هم وجود لري
شمالی وزیرستان کې شپږ دېرش زره میلیونه ټنه تنباه هم شته. د یوه ټن تانبې قیمت اته زره ډالره دی. پښتونخوا او بلوچستان اووه سوه کروڑه ډالرو په ارزښت جواهرونه لري. دا دومره قیمت لري چې مونږ یې سوچ هم نشو کولی. تربیلا ډیم له څلور زره نه واخله تر پنځه زره میګاواټه بجلی پیدا کوي. دا دومره زیاته بجلی ده چې په دې دوه نیم سوه غټې غټې کارخانې چلیدای شي. پښتونخوا د تربیلې له ډیم څخه په ارباو ډالرې ګټلی شي. د ملکنډ له سیندونو څخه درې زره میګاواټه بجلی پیدا کیږي. د دې بجلی قیمت یو نه واخله تر دوه روپۍ پورې دی. ملګرو دا خو غټ غټ ذخایر وو د پښتونخوا. د دې ذخایرو نه پورته نور هم په پښتونخوا کې ذخایر شته دي. تاسو ته په پښتونخوا کې نور کوم کوم ذخایر معلوم دي په کمنټونو کې مونږ سره شریک کړئ. خپل خیال ساتئ ملګرو. الله حافظ.